د بخون کې خدای په نامه قدرمنو لیدونکو سلام نګرشتم او خراغلاست وایم. زمونږ د خبرونې د بحث موضوع پر امنیتی وضعیت ده او په سټوډیو کې را سره سیاسي کارپوهان دي، ښاغلی نصرت الله حقپال، ښاغلی سید احمد احمدی او ښاغلی حمید الله هوتک. خبرونې ته مو ډیر ښه راغلاست وایم. ډیر ښه راغلی احمدی صاحب، تک صاحب ډیر ښه راغلی. له تاسو نه به پیل کړو. ولې له 2009 کال نه وروسته د افغانستان امنیتي وضعیت ښه نه ده؟ یعنی رو رو خرابیږي، لامل یې په څه کې ده؟ یعنی نړیوال نه غواړي چې نور امنیت خراب نه وي په افغانستان کې، که نور ستونزې شته؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو ته په میز کې راسره شریکو ګډونوالو ته او قدرمنو لیدونکو سلامونه وړاندې کوم. له شک پرته چې ډیر وخت کېږي په ډیرو میزو مجلسو ژوندیو په اصطلاح او رسنیزو بحثو کې دا مسله مطرح ده چې ولې د افغانستان امنیتي وضعیت ورځ تر بلې خرابیږي. زه په دې باور یم چې که موږ وغواړو چې د حالات په اصطلاح صحیح ارزونه ولرو، نو موږ د هغه عواملو او اساسي مسئلو باندې باید خبرې وکړو او په اصطلاح جرړې راوباسو چې هغه د دې سبب شول چې بالاخره په افغانستان کې وضعیت خراب شي. اول په افغانستان کې د یو واقعیت په توګه موږ له دې سترګې نشو پټولی چې اساسي تګلارې او سیاستونه د امریکانو له خوا نه وضع کیږي، ترسیم کیږي او بیا به د افغانستان دولت او د دوی سره نور ملګري د ناټو په چوکاټ کې او سیمه ییز هیوادونه چې ایران، پاکستان، افغانستان، منځنۍ اسیا او ورته نور هیوادونه باید په همغه سیاست او تګلارې باندې په اصطلاح لاړ شي چې د امریکانو له خوا نه وضع شوې. اوس که راسو چې امریکایان چې په افغانستان کې په تصمیمونو، په سیاستونو او تګلارو کې زما په باور سره لاتیاو تر 90% د دوی نقش ده او 15% تر 60% پورې د دې نورو لوبغاړو ته که د یو فرمولې له لحاظه نقش ورکو، نو اساسي خبره باید د امریکا په سیاست او تګلارو اوسي چې امریکا ته افغانستان یوه رغنیزه په اصطلاح د امنیت او بیارغونې اقتصادي پروژه او ماموریت ده که د جګړې او نظامي پروژه ده. زمونږ په باور سره وبخښئ ښاغلی اقبال صاحب، ګورې یو شی اضافه کړئ. تاسو خپل خبرو کې وویل هغه کلمه مو استفاده کړه چې افغانستان او نور هیوادونه ملګري، یعنی څوک چې ملګری شو په دې معنی چې شریک یاستئ. آیا افغانستان د امریکا خواته شریک ده که نه؟ که شریکی او به خدا اضافه کوي، که شریکی نو بیا شریکان خو یو بل سره بل رقم رابطه لري. ښه، که زه خپله خبره تکمیل کړم دې بحث ته به هم راسو. د امریکایانو 14 کلن ژوند په افغانستان کې کړنو، سیاستونو او د دوی د لویو مقاماتو څرګندونو دا ثابت کړه چې افغانستان د دوی لپاره د سولې او ثبات پروژه نه، بلکې جګړیزه او نظامی پروژه ده چې په یو پلمه او په بله پلمه باید مخ ته ولاړه سي. تاسو وګورئ چې ما په کراتو دا خبره کړې بیا یې کوم. هغه کسان چې اوس د مخالف په نامه دي او د افغانستان دولت او په اصطلاح د ده په چوکاټ کې نور کسان چلنجوي، د دوی تاسو راسئ که داسې واقعي خبرې وکړو او د شونډو لنډې ونه غږیږو، نو د دوی تاسو مالی منابع وارزوئ، د دوی بشري منابع وارزوئ، وسلې وارزوئ او نور ټکنالوژي چې دوی لري، او بیا په مقابل کې امریکا وارزو او دوی سره په چوکاټ کې د ناټو دیرشو شاوخوا هیوادونو کې ورسره نور هیوادونه بیا دوی وارزوئ، نو دا په څرګند او په قاطع ډول سړی دا خبره کولی سي چې جګړه چې روانه ده، امریکا غواړي چې جګړه باید روانه وي او د دې د جګړې تر شا د امریکانو اهداف پراته دي او غواړي په همدغه جګړې له لارې خپل هدف ترلاسه کړي او دې ته باید ځان ورسېږي. خبره ته زه راځم، تاسو د ملګرو خبره وکړه، ما ځکه دا لفظ وکاراو چې د افغانستان دولت او پکې دخیل چارواکي
امریکا سره په دې جګړیز پروژه کې ملګری دي او دوی په خپل ولس رحم نه کوي. که دوی په خپل ولس رحم کولای نو په زغرد او په قاطع ډول به په بربند ډول به هم د رسنوی او په ژوندۍ لارې خپل ولس دا خبره کړو چې موږ بخنه غواړو سم چې کړی ده هم له تاسو هم له لوی څښتن نه موږ ونشو کولی چې ستاسو امنیت تامین کړو. امریکایان دلته جګړه غواړي او موږ یې مخه نسو نیولی. امریکایان خپله روانه جګړه ستاسو د وینو ستاسو د ژوند ستاسو د اقتصاد ستاسو د تعلیم او ستاسو د بسته برخلیک د ورانیدو په قیمت باندې دا روانه ساتلې. خو دلته ډېر شمېر رسنۍ تبلیغاتي مراکز ته چې د امریکا دغه جنایت توجیه کوي او په اصطلاح په یو بل نوم یې بلاخر ادامه ورکوي او غواړي چې پرته د بل چا په ځان واچوي. ستاسو رهبران په کراتو هم دا خبرې کړي لکه ولسمشر پخوانی ولسمشر کرزی نو دا خو چې وکوم نو ځای نه نیسي. ښه، زه فکر کوم چې ځای نیول یو تعریف باید ولري چې ځای نه نیسي څه معنی لري. که د سیګار د احصایو له مخې موږ ګورو چې موږ د ورځې 40 پوځیان وژل کیږي، خو زه په دې باور یم که چیرته یو داسې مرجع پیدا سي چې لږ دا احصایه دقیقه کړي، حتی تاسو وګورئ چې مخالفه جبهه کې هم د افغانان دي بل څوک نه دي، موږ د کلي خلک یو، موږ له کرو له بانډو سره عملاً تماس لرو، اخوا ته هم همدغه افغانان دي. په یو رقم نه په یو رقم بالاخره د دولت په مقابل کې د امریکانو په مقابل کې جنګیږي او وژل کیږي. پس په نهایت کې که راواخلو یعنی په سلو کې به 1% یا تر دې هم کم بحرینیان وي که نه وي، په نهایت کې افغانان دي چې دواړو لورو ته وژل کیږي، دې خواته د پوځ په نوم یا د دولتي په نوم، اخوا د مخالفو د ټرورست په نامه وژل کیږي. که چیرته د افغانستان سیاسي قومي او مذهبي رهبران په دغه لوبه کې په اصطلاح له خپلو شخصي او ګوندي ګټو تیر سي له قدرت نه، زه فکر کوم څنګه به امکان نه لري چې موږ وایو چې دا امکان نه لري. ولې نه لري؟ موږ وژل کوو بل څوک وژل نه کوي، خو موږ هم دې خوا جګړه روانه کړې، اخوا موږ روانه کړې. صرف دوه نه دي چې هغه امریکایي زهري ډالر نه دي د ځینو په خوله کې تخته کړي او چوپ پاتې دي، یا په نهایت کې په دغه جګړه کې د دوی ګټې تامین دي. خو تاسو همدا خبره وکړه چې د امریکا غواړي چې دا جګړه روانه وساتي، نو پیسې ورکوي، نو خو باید روانه وي. او تاسې اصلي لیډران نه لرئ چې مثبت فکر وانه لري د راتلونکي لپاره؟ شک پرته ما ځکه دا خبره وکړه چې د ملګرتیا خبره مې چې وکاروله، زموږ رهبران په دغه کار کې ورسره شریک دي او هر ورځ له دروغو له فریبو له چلو له خدعې نه بل کار نسته چې ولس ته ورکوي. خو زه په دې باور یم انشاءالله لازي چې اوس ولس په دې پوهېدلی چې موږ نور نه غولېږو. معنا څه ده چې پوه شو موږ پخوان پوه شو؟ معنا څه ده چې د دوی له ملاتړ نه لاس واخلي او دوی دغه کسان چې اوس خاله شک پرته ولس د امریکا له ملاتړ له پخوا لاس اخیستی و اول کې هم نه لري اوس هم نه لري بیا هم نه لري. تاسو نه شئ کولی چې یو شمېر محدود کسان د ګوتې شمېر کسان هغه تاسو داخلي جنګونه مو په یاد دي؟ نو له شک پرته اوس هم ولوستي اوس هم په یاد دي. ډېر سخت نو هغه وخت امریکا نه و، یعنی پخوانی جنگونه مونږ خپلو خپل ماست. زه دا نشم نه ردوم چې گویا مونږ په جنت فردوس کې ژوند کاو، امریکا مونږ دوزخ ته ولېګلو. خو مونږ دا هم نشو هیرولی چې امریکا چې په افغانستان باندې یرغل وکړ او د نړۍ تر ټولو ستر قدرت ده، د دوی د تبلیغاتو له مخې چې د نړۍ په هر ګوټ کې کاګۍ پرته وي دوی په نښه کوي. خو د دوی په راتګ سره زموږ ژوند له بد پسې بدتر سو. که هغه وخت کې مونږ په خپلو کې جنګېدلو، له شک پرته چې د بهرنیانو لاس په هغه کې هم دخیل و، خو حداقل مونږ ویلو چې ته ملامت یې زه ملامت یم هوتک ملامت ده. اوس خو دوی راغله چې موږ تاسو ته افغانستان جوړوو، تاسو ته په اصطلاح سوله راولو، تاسو به د نړۍ دغه روان پرمختللي کاروان سره یو ځای کړو، تاسو به د نړۍ په اصطلاح سیمه ییز قدرت جوړ سي که نړۍ ته ونه رسیږي. اوس خو موږ د نړۍ تر ټولو فاسد ترین هیواد سولو. موږ د مخدر په تولید کې هم اول مقام لرو، موږ په داخلي لحاظ هم په قتل پوژنو کې چې په نړۍ کې روان د افغانستان لومړی مقام لري، په مهاجرت کې لومړی مقام لري، په فقر کې لومړی مقام لري. پس د امریکا راتګ زموږ دا دومره قرباني دومره وژل د چیش په خاطر و؟ خو موږ ځکه دا وایو چې امریکا هم په اصطلاح جنایت کوي، دلته ظلم کوي، د دغو تبلیغاتو د دغو توطیو تر شا خپل سیمه ییز او لوی اهداف لري چې بیا هغه باندې موږ بحث کوو چې دوی څه غواړي. بند په بند په هغه باندې هم بحث مننه. تشکر اخبار صاحب. ښاغلی احمدي صاحب، اوس تاسې د امنیتي وضعیت د خرابېدو لامل پسې کې ګورئ، آیا موږ په دولت کې داسې یو کسان نه لرو یا په دغه نظام کې داسې یو کس نه لرو چې دغه وضعیت کابو کړي؟ که نه، دا زموږ جنګ نه دی، دا د ډېرو لوړو او غټو قدرتونو جنګ دی چې د افغان حکومت وس نه رسیږي یا د افغان ملت وس نه رسیږي.
مدن هر سنه مخک سلام تاسو استاد همکاران او حق پال صاحب او تک سپتا تاسو وګور د افغانستان جګړه ک لښ په غوړ ورته وګورو د سیو پیچلی وضعیت ته فعلا رسیدلې ده په ډول چې موږ په 2002 کال او 2003 کال کې مجدید ورته درلودې هغه حالت نه وضعیت تغییر کړی دی دلته دوایو هغه بیرونی لامل هم پدې کې داخل دی او داخلي هم داخلي خو یو از موږ داخلي مسؤلیتونه دي چې ابتدا نشد د کرزی به حکومت رالی هغه نظامی پوستونه په اساس د امتیاز ورکړه سوه د چا سواد ته ونه کتل سوه چا تعلیم ته ونه کتل سوه چا ظرفیت ته ونه کتل سوه دا یې ورکړل ورته پلانکی خان د پلاني جبهې قمندان او جبهې قمندان یې راوستې یا بیې وزیر دفاع کوي یا بیې لوی درسیز کوي یا بیې دا کوي هغه لوستې پوره نه وو تاسو پوهېدل چې تاسې د کرزی صاحب ټوله کیسه او ټوله په کتابو کې مولستی وي کرزی صاحب چلته راغی یوازې دوه کسه ورسره وو یوازې دوه ورارې ورسره وو نور ورسره څوک نه وو طبعا ابتدا کې په خالي لاس رالی ولې حداقل اخره کې نسبتا کار وسو ولی د دسی وضعیت سره موږ ته څنګه او یو ملسیز پیدا د هغه کسانو سره چې اصلا نه غواړي چې یو ګوله ډوډۍ سره نیمه کی ستادم در نه خوري او حتی ژوند حق هم نه درکی دا وضعیت او دا مسائل نو دسی وضعیت کې دی هم برابر و دسی وضعیت کې دی برابر و بل اخر آرام دی د یو نظام هغه تهدابي تیګ دی کښې شو ولی ډبرې کښې شو ولی آرام او یو کاذب امنیت په هغه وخت کې حاکم سو کاذب امنیت په دې معنی چې دشمن نو نو طبیعتاً به امنیت او دشمن دې لپاره انتظار و چې وضعیت کمې خواته ځي امریکا راغلې ده څه کوي دلته او حکومت نوی جوړ سو د حکومت اهداف څه شي دي حکومت کم مسیر ته حرکت کوي او دلته ګاونډي هیوادونه هغه چې افغانستان وینو ته تږي وو هغه هیوادونه او تروریزم د تمویل او تجهیز لپاره یې عمر کار کړی او ښه تجربه یې په دې مسئله کې درلوده هغو دپاره دغه چانس مساعد سو هغو د افغانستان د حکومت اهداف ځان دپاره واضح کړه د افغانستان د حکومت موخې واضح کړې ځان دپاره خپل منافع یې په دې کې بیلې کړلې تروریستانو دپاره یې ځالې جوړې کړلې او دی بیرته تمویل کړه تجهیز یې کړه په هر کونج د افغانستان کې که چېرې دوی سره پاشلې وو دوی سره راټول کړه راټول یې کړه او یو بله بلای افغانستان خلکو دپاره جوړه کړه وضعیت دی حالت ته ورسېدی چې بیا تجارت هم در مشکلاتو لاندې سو مثلا د تاریخ کرل او د قاچاق د مواد مخدر بله بلا وه چې دې باندې بېله سرمایه ګذاري وسو بیل کار پر دې باندې وسو هغه مناطق چې دوی دپاره ښه حاصل خیزه وي د تاریخو د قاچاق په هغه مسایلو کې هغه مناطق عمدن دوی بد امنه وساتل او اول د طالبانو ظهور د طالبانو راتګ پس له کرزی صاحب د حکومت نه دوی د همغه نقاطونه شروع کړله د بون اوله ناسته که نه د فایل کې همالته لکه چې ډېر ستونزې وي چې زموږ رهبران ډېر ورباندې فکر ونه کړه خلک کرزی صاحب ډېر ځوان و هغه وخت کې او هغه وخت کې د شاهي او د پادشاهي خوب د ده په سر و او ډېر په امنیتي وضعیت باندې فکر نه کاو 2001 2002 تر 2003 څلورم او پنځم پورې د افغانستان د سرو زرو وخت و چې کېدلی شو دنه ښه ګټه پورته کړي ولی اغلب لازم فرصتونه تاس نه لري هلته فرصت په دې معنی ته یو تکړه قدر نه سره وسته چې من هیڅ د وزیر دفاع وزیر داخله وټکه حتی اساس په وزیرانو کې یو وزیر مثلا د یو قرارداد د پر راولړیږي یو ستر شرکت د ماچ سره مخامخ په خاطر دې قرارداد د اخشې ته نه رسیږي چې د پاش شرکت کې داخله نو کله چې د وزیر د یو مشر د افغانستان د یو ستر غټه اداره د رهبری کې د دومره وړکې او په دې سطح باندې د فکر د کوچنی فکر خاوند د نو به موږ د توقع نه لرو چې د افغانستان و په اصلاح توسعې ته فکر وکړي پرمختګ ته دې فکر وکړي او نورو مسایلو ته دې فکر وکړي یعنې په هغه وخت کې هغه حاکمیت په هغه ډول باندې چې خلکو توقع د کرزی صاحب نه درلودله هغه وخت دغه کدرو باندې ډېره تکیه ونه سوله نظامي ادارې په اساس سهمې ورکړې سوې او تقسیم بندۍ وسولې پکښې اقتصادي سکتور کې همدا خلک ځای پر ځای کړل خو دا صحیح ده زه یې منم په هغه وخت کې باید دغه مسایلو ته فکر سوی وای زما دي دا دی ابتدا کې باید ده ته ویل سوي وای چې وروره ته صحیح ده په چریکي جنګ ته کړی دی ولې ته یو نظام د رهبرۍ توان نه لرې ته نه شې کولای چې یو لک نفر سرباز او یا نظامیان تا ته په لاس درسي ته د آینده واضح کړې ته د ترینینګ وکړې ته د مثلا د افغانستان په مختلفو نقاطو کې حاکمې کړې او دوی ته یې خپل حق ورسوي بالاخره افغانستان توسعې دپاره امنیت برابر کړي او هغه لازم امنیت راسي چې په هغه کې اقتصاد وده وکړي معارف وده وکړي پکښې لوړې زده کړې وده وکړي او په بېلابېلو ډولو کې موږ ته سي وده وکړي خاله منصب اوس هم په ده باندې هم بحث وکړئ چې بیا زه په اتاق صاحب باندې اوس زموږ امنیتي ننګونې څه دي کوم خواته اوس خواته روانې دي امنیتي وضعیت باندې والله اوس که
متاسفانه باز حکومت باندې ډېر به خوندور نه خوندور باندې تاسو وګورئ زه داسې واضح مثال ورکوم موږ تاسو د قرغې د تامین د امنیت نه لرو زه اوس قرغې کې د شپې په پوستې باندې حمله کېږي سړی هم ورک دی معلوم نه وي او د چسپکي بمونه دا یو نوی شی دی متوجه یاست دا یو نوی شی دی چې اوس خلک موټر هم چیرې درولی نسی او سل فکر سړی سر کې تاسو وګورئ په دې حد باندې دغه هغه نظر زموږ نظامي ادارې در فشار لاندې دي او د خپل موخو او اهدافو ناوښتي دي چې دغسې ډېر کوچني مسایلو دې لپاره د جلوګیري هغه مدیریت یې د لوړه سطحه کې نسته په ټیټه سطحه باندې زموږ قهرمانان د تقدیر وړ دي قرباني ورکړې ده یعنې د دوی هغه تلاش او زحمت په سر و سترګو موږ منو اما که بس د مدیریت سي د سر قومندان سیرا شروع بیا تر وزیرانو تر موینانو پورې یو تعداد رئیسانو پورې نه ټول یو تعداد رئیسانو پورې په خپل کار کې ناکام دي افغانستان نه پیژني افغانستان د پاره کار نه دی کړی او دغه اوسنۍ وضعیت د دې د مدیریت او د دې د ضعیفه برخورد نتیجه ده تاسو وګورئ راسې تقریبا په شلو ولایتو کې موږ نورمال جنگ لرو او دوی حتی دغه د دښمن هغه اهداف دوی ځان دپاره ډېر دقیق واضح نه کړله چې دښمن کم اهداف ځان دپاره په نښه کوي ښه په کورنۍ چارو وزارت کې د عدلونو بدلون د دفاع وزارت کې د عدلونو بدلون دا به پر امنیتي وزارت باندې به اغېزه واچوي یو چا چې تر اوسه پورې په چستو فنچې باندې ټاک نه یې کړی او یو چا چې په دې نه پوهېږي چې دغه نغم یا دا موضع څو متره ده صحیح ده ته په هغه باندې څه ډول تامین د امنیت کوې دا ډېر واضح ده ډېر واضح وایم دا په اساس د سیاسي سلیقو باندې ورکړه سو بیا هم سیاسي برخورد وسو د دې سړي پراته کنه هلته بعض کاندیدان نور و چې هغه ښه سابقه درلوده په دې کې او موږ امیدوار و چې هغه سړی که راسي نسبتا دغه وضعیت کې تغیر دی راوستلی سي حداقل که 2% یې کلاسي کشلي یا هغه نه اضافه دې لپاره موږ امیدوار درلود ولې بیا هم دی خپل کار وکړي امتیاز یې ورکړي باجه ورکړي نړیوال خو متحد د لپاره ژمن د لپاره چې باید افغانستان ته خدمت وکړي او افغانستان ته مرستې ورسي آیا نړیوال په دې نه پوهېږي په دې وضعیت نه پوهېږي تاسو وګورئ هغه د یو ناټو یو جنرال چې وزارت داخلي کې وویل چې تاسې په کافي اندازه مواد او هغه تجهیزات لري په میدان وردګ کې تقسیمولی نسی نو دا رښتیا ده خبره ده زمانه مور سره د بې سواد جنرالي څوک امزا کوي خپل رئیس جمهور امزا کوي که نه امزا کوي دا خو ته یې ځکه نو دلته به امریکا کله کله ته ترفیع ورکوي خو تیور کوي دلته خو امریکا دا کار نه دی کړی مثال وایم دا سید چې هغه هم په بعض موارد کې ډیر ملامه چې ډیر کم کاری وکړي نو دلته امریکا ډیر ګرام نه دنو خو د اخبار سه په باور چې امریکا ګرام یو طرف دا وځه شیم درته بل طرف ته مثلا که تجهیزات او نور مسائل کې لازم همکاری مثلا دی ونه لري سره خپل اطلاعات لازم سره شریک نکي په دې کې بیا دی ګرام دی په دې کې بیا مشکل نه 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 او تاسو په تاسو نظر هم غواړم د امنیتي وضعیت په اړه او د امنیتي وضعیت ورس تر بل خرابېږي بسم الله الرحمن الرحیم تاسو ته شاغلو د میز ملګرو ته اریانا نیوز ټلویزیون ټولو اوریدونکو لیدونکو ته سلامونه نیک هیلی وړاندې کوم کله چې په بون کې د افغانستان د سرنوشت باندې لوبي وسولې د افغانستان د ولسونو هغه تاریخي ویاړونه تر پښو لاندې سول د افغانستان اساسي قانون هلته تر پښو لاندې سو د افغانستان خرابي د هغه ورځې څخه را شروع ده تر دغه دمه پورې په دې کې زه په خپله شخصا په دوو حصو باندې تقسیموم یوه حصه خارجان قصدن او عمدن په هغه وخت کې د بون په مذاکراتو کې چې تاسو اشاره درلوده جناب احمدي صاحب کرزی هلته موجود نه و هغه په درینور دره کې و د روزګان او قندار په مابین کې و د جنگ په صحنه کې و کرزی صاحب باز ته بیا راځو په هغه ورځ باندې چې په بون کې هغه خودسری او خپلواک هغه داخلي بدماشانو ته چې افغانستان په لاس ورکول سو او هلته روابط حاکم سوله ضوابطو ته چا توجه ونه کړله د هغه ورځې څخه د افغانستان خرابي را شروع چې دا د ما ورته اوس نتیجه ګورو بله کسور بل د چا دی بخښنه غواړم یو خو خارجان دوهم موږ خپله افغانان ملامت یو په بون کې افغانان ناستو خو متاسفانه تش د افغان په نامه څوک ناستو چې هغه موږ تاسې اوس وینو اوس د حکومت په ګدۍ باندې ناستې د حکومت پر چوکۍ باندې ناستې هر څه د حکومت مصرفونه د حکومت کوي هغه ګټې د حکومت د خپل مسؤلیت څخه اخلي خو په حکومت کې دننه یې بدماشي شروع کړې ده او خپله د حکومت په ضد باندې بیا ائتلافونه کوي دغه څیرې دي دا نن ګورئ تاسې
شغله تمامت نور کم والی څنګه والی کم قانون کم حکومت دی څوک دی چې یو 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 افغان د چا په امر باندې په مزاری پاوای میدان کې د پخپلو توپک سالارانو چاپا وی او یو بایزت سړی بی عزت کوي بیا بانه جوړی وای د څرندوالی خود د کور په مزار کې دی د خپل کور ته روان دی الته پریر د څرندوالی څخه دی تښتې نه څرندوالی خپل اصول لري اول جلب باستې ټلیفون کې بیا موږ په خوا ماسل ورته یو ماسل ورسته دی راجل وی ته څوک چې په خپل سر باندې نړیوال ډګر د مزار د افغانستان د نامبدی د پاره د خپل بدماشی د شغولو د پاره بیا هغه په خپل شخصي ټوپک سالارانو باندې ماسره کوي او پر بل چا باندې الزام لګای چې غیر مسؤل وسلوال د پلانی نه غیر مسؤل خو ته چې ته اموالی د دې قانون پر گدی باندې د دې حکومت پر گدی ناست دی د دې حکومت تاخوري د دې د چشې ټول امکانات د دې څخه استفاده کوي او برته د حکومت په ضد باندې بدماشي کوي. آیا حکومت نه پوهیږي؟ دلته ما مطلب په دې کې دی چې دا خبرې مو کړه دا مې هغه د بون سره تړون لري دا مسله چې خارجانو قصتن امدن هغه کسانو ته د افغانستان د اولسونو قیزه په لاس ورکړه پراس باندې خو به دې سواري کړې پخوا به ته پراس باندې به نه کړې ما کړې ده موټر اشترینګ موټر پر اشترینګ بل څوک ناستای په باډی کې ما وتا ناسو موټر په اشترینګ باندې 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 دا رقم وکړي چې امدن د خپل شخصي ګټو او مخه د پاره چې دلته روسیا چې د مینځه وړل موږ ماجر په هغه وخت دا وطن زمونه چې قران درته وټ وټې کوي په پاکستان کې او بیا وټ وټې کوي یا یول وټ وټې کوي په ایران کې د څه د پاره خو یو جهاد بو یو خدای بو یو قران بو یو پیغمبر بو اسلام خو یو دی ډیر مسلمانان خونس د دې لپاره دا غي ورځي څخه دوی دا غي ورځي څخه افغانستان ته په بد نظر کتل تر دغه غړي پوری د یو غلام ملک په واسطه چې هغه پاکستان دی چې ټول په تنظیم بازی باندې وویشل بیا دا خارجان زخم مشور څه دی خارجان ارڅ کوي خارجان افغانستان نه غواړي خارجان افغانستان په پرو درول نه غواړي ولی افغانستان په دنیا کې 15000 کال تاریخ یا 2000 کال تاریخ یو ملک لري هر څوک نه لري او ډیر شایسته ویاړلې تاریخ یو اړ قرآن درته ټوټه کوي بیا هغه د جهاد په نامه د مقدس جهاد د سپیڅلی کیلومتر نامه لاندې کم کار وچی د جهاد په نامه ونه کوي اته محمد نور مې چې زه مجاهد یم ابلم وای چې زه مجاهد یم ابلم وای چې زه مجاهد یم ټول وای چې زه مجاهد یعنی دا جهاد دوی د پیسو د پاره کړی دا جهاد د ډالرو د پاره کړی دا جهاد د تور ششو د زدي مرمۍ د پاره د بلډینګانو د پاره کړی ته محمد نور څه څوک پښتنه کولای شي چې څوک اور لري په مزار کې څونه جایداد لري دا بل څه کولای شي د چا خبره درته وکم مسله چې د التستا اساسي قانون تر پرو لاندې سو دغه حکومت چې درته جوړ کړي دا ته ضعیف وی چې تا ته جانکیری راځي حکومت جوړوي سپینې خبرې خدا دی پیچو بې نه تر بوسو لاندې به اوبه نه تېروو تا ته جانکیری رالی حکومت یې جوړ کړي افسوس نه دی ستا قانوني اساسي څه وایي ستا پښتني ستا اولسي ستا افغاني جرګې څه وایي ستا دودو دستور څه وایي او تا ته جانکیری لاسونه پورته کوي بیا کم حکومت ایکاس چې موږ ته یو حکومت جوړ کړی وای ټوټې وسره حکومت ووسره د وسره نتیجه هم دغه ده چې قانون به دې والیم تر پښو لاندې کوي قانون به دې ولسوالم دا اوس په تخار کې 3000 کسان غیر مسؤل دي د چا دي دا ته محمد نور څه پوښتنه کوم د دوستم صاحب څه پوښتنه کوم د صلاح الدین رباني څه پوښتنه کوم د ښې حکومتدارۍ د نماینده څخه پوښتنه کوم په بدخشان کې په 4000 کسان غیر مسؤل دي د چا دي هلته خو د کندهار سړی نه دی راغلی چې غیر مسؤول وسلوال یې راوستلی دی په تخار کې نه دی راغلی د زابل څخه په کندوز کې نه دی راغلی د هرات څخه څوک دی د هغه څوک دی چې د خارجانو قصتن عمدن وپرسول چې افغانستان په خراب کې خو دوی ته زه زیری ورکوم چې دا د افغان اولس دا یو اولس دی په دې جغرافیا کې چې ژوند کوي دا یو اولس دی په هره ژبه چې غږیږي ځانون مو وشرمول نور د ځانو څخه پرتګال مه باسئ دا په سپا پښتو ورته وایم په سپا افغاني لهجه ورته وایم ځانونه خو مو وشرمول اوس هغه یو پرتوک در پکښې پاتې دی دا پرتوک مه باسئ مسلمانان سئ ځان وپیژنئ بیا خدای وپیژنئ په ودانیت باندې او ښاغلي رئیس جمهور اشرف غني ته وایم چې لاس خو دې جانکیری در پورته کوي قانون خو ستا په مخ کې پروت دی اوس ته خو لکه جانکیری چې راوستلې پر موږ باندې وته پلې لکه جګړه چې تپېدلې ده
دا قانون خوستا په مخه باندې پروت دی. سبا ته افغانستان تاریخ ته ځان مه توروه. د دې قانون څخه استفاده وکړه، د دې اساسي قانون څخه. باید عطا محمد نور سبا په ځولنو ولچک لاندې پروت وي، په یو د عدلي او قضایي ارګانو ته پروت وي. هر څوک چې د دې نظام په وړاندې، د نظام د تخریب په وړاندې، د دې حکومت په وړاندې داسې عکس العمل کوي، که زه وکړم، زه خو یو عادي افغان یم، احمدي صاحب یو کې موږ حق لرو. نیوکې د افغانانو د څه دپاره دي؟ د اصلاح دپاره دي، نه د چوکۍ دپاره. اوس دې ته به ته څه وایه؟ د لستوني مار ته به ته څه وایه چې هم وزیر دی، هم والي دی، هم رئیس دی، هم موین دی، هم افغانستان چور کړی دی، هم یې خوړلی دی، هم خلک وژني، هم غیر مسؤول. یوازې په بغلان کې عطا محمد نور څو غیر مسؤول وسلوال راواسي. کلیک ستاسې د میډیا سره وباسي، په پلخومري کې څو کسان وسلوال کړه د کم قانون له مخې؟ په یوه ورځ 2500 کسان. هغه اوس کم کار کوي؟ غلا، شوکه، تجاوز جنسي پر د خلکو پر ناموسو باندې. موږ دلته وایو چې نور ځانونه سر مجار سه مې شرموي. په پیسو خو وپړسېدله، سا پیسې مو در بخښلي دي. پیسې یو سړی چې مسلمان وي، افغان وي، هغه پیسو ته سجده او رکو نه کوي. دوی پیسو او پیسو ته سجده او رکو کړې ده. دغه د دوی یو څو ورځې دي. افغان اولس دې سره یو ځای سي. پر اشرف غني باندې د اولسونو غږ دی. ښاغلی اشرف غني په داخره کې د ډېر کوټلي ګامونه پورته کړي، قربان دي سم. پورته یې که دا نور کوټلي ګامونه هم پسې پورته کړه. دا قانون راواخه. دا قانون دغه عطا محمد نور امضا کړی دی، دغه دوستم صاحب امضا کړی دی. هر څوک چې د دې حکومت خلاف غږیږي، یعنی د حکومت سړی، هغه امضا کړی دی، هغه نماینده پکښې ناست دی. اول قانون پر دې باندې تطبیق کړه چې بیا پر خوار او غریب باندې هم تطبیقیږي. اوس خو افسوس دلته دا دی، قانون یوازې د مسکین او د خوار د غریب دپاره دی. زه د امریکا څخه کومه توقع وکم؟ د خارجیانو څه تو په قرآن عظیم شان کې موږ تاسې مسلمانان یو. افغانستان نن 9.4% ټول مسلمانان دي. قرآن کریم بهترین قانون دی د الله. او دا قرآن کریم چې نازل شوی، قرآن کریم د څه دپاره؟ قرآن کریم باندې باید موږ عمل وکړو. موږ افغانان، موږ په مسلمانان یو، موږ قرآن کریم ته عقیده لرو، پیسو ته عقیده نه لرو. دغه د افغانانو ستا سره وعده کړی، تا پر قرآن کریم لاس ایښی دی. او ډاکټر صاحب اشرف غني، هغه نور خو دغه قرآن ووله، چې تا قرآن ورکړی وو، دا قرآن ووله، قرآن ته یې پرېږده. آخر به سره حساب چې څو ګټه کوي. تا قرآن باندې لاس ایښی دی چې زه به د دې سپېڅلي قانون پیروي کوم، پاسداري به کوم د دې قانون. هغه قرآن چې تا اخیستی دی، هغه قرآن روی مې دروړی دی. اوس د ولس په د ډېرو ولسونو په استازیتوب دا زما د ولس غږ دی. دا قانون تطبیق که، که هغه شا وي که ګدا وي، او دا زمری ولس زما شعار دی، دا ستا شاته ولاړ دی، د چا څخه مه بیریږه. اوس موږ افغانان یو د مسلمانه د کاپیرانو څخه موږ هیڅ تمه توقع نه. امریکا سره دوستي غواړو، په چوکاټ کې دښمني نه ورسره غواړو. خو امریکا ته وایم، د امریکا ولسونو ته وایم چې ور د ټرمپ راځي، بیا د اوباما راځي، بیا د پلانۍ راځي. ای ولسه د امریکا، د افغانستان اولس ډیر ننګیالی، میړنی، غیرتمن اولس دی. ستا سره دوستي غواړي، ته خپل بچان دلته مه وژنه. تا خپل حکومت مجبور کړ چې د افغانستان سره. تشکر هو، ته بهتره ګرځو. قدرمن لیدونکو، یو لنډه دمه لرو، له دمې نه وروسته بحث راګرځو. خراغلی خغلی اقبال صاحب، موږ له امریکا سره قانوني چوکاټونه لرو، یو تعهد لرو، ژمن لرو د ستراتیژیک پلان په توګه. امریکا ژمن دی چې موږ سره هغه پلانونه باید ترسره کړي. نو څه کول پکار دي د امنیت د خوندیتوب لپاره؟ څه کول پکار دي؟ آیا انګیرنه مو دا ده چې راتلونکي 2013-2014 امنیتي وضعیت ښه وي که د ده نه بد و بدتر وي؟ ښه، اول خو زه دا وایم چې یو حقوقي چوکاټ ده، یو سیاسي. په حقوقي چوکاټ کې موږ بیسي او یو بل قرارداد هم لرو، خو دا متن ده. یعنی په عمل کې دا انسانان دي چې تصمیم نیسي څه وسي او څه ونیسي. د دې مفهوم دا ده چې هیڅکله تاسو نشئ کولی چې په امریکا باندې فشار راوړئ چې دا وکړو دا مه کړو. هغه د نړۍ سوپر طاقت ده او عملاً د افغانستان خاوره اشغال کړي، نظامي ځواکونه شتون لري، په اقتصادي یا پیسې له مالي لحاظ 80-83% د افغانستان لګښت ورکوي د دولت، خصوصا پراختیایي بودیجې او نظامي برخه کې. په سیاسي لحاظ خپلې مهرې پیدا کړي چې د افغانستان او د افغانستان د ولس له ګټو نه
د امریکا ګټو ته ډیر ژمن دي او عملاً څه په دولت کې او څه په دولت کې بیرون هماغه خپله لوبه مخته وړي. او د امنیتي وزیر چې تاسو ویلي چې په 2018 کې خو موږ عملاً یو د دوی په قول سره، یعنی د وزیر د دفاع په قول چې په قندار کې خبرې کولې، درلوس ولایتو کې د افغانستان 40 ولایتونه په درویشتو کې عملاً جګړه روانه ده. خدا به هم کلک پسې نورم د امنیتي وضعیت ته که وګورو، زه وایم چې په ټول افغانستان کې جګړه روانه ده، ځکه کابل کې په کوشکک سیمه کې چې وخت پوستې باندې خلک راځي او پولیسان وژني سلایې وړي، بیا سبا ته دوی موږ رنګو، موږ نه هم ښه رسنیو نه خبرېږو، دوی هم رسنیو نه خبرېږي، نو بیا وایي چې تحقیقات پرې روان دي. پس په ټول افغانستان کې جګړه روانه ده، نو موږ به څنګه وایو چې امنیتي وضعیت به ښه شي؟ تاسو وګورئ چې د کوم ورځې چې امریکایان افغانستان ته راغلل او په افغانستان کې یو شمیر یا یو تعداد داړماران او د پیسو د قدرت تګي قدرت ته ورسول او د دوی په خوله کې سیاسي پیسې ورکړلې، هغه پیسې داسې دي چې بیا نو ته د همغه کس نوکر یې. اوس افغانستان داسې په داخلي لحاظ امریکایان وپاشه چې موږ عملاً له یو بنبست سره مواجه یو، په ژبني لحاظ، په سیاسي لحاظ، په سمتي لحاظ او په قومي لحاظ. تاسو وګورئ چې هر خواته د افغانستان کې پړي خلکو اچولي او څو نفر دي چې ولس د وسیلې او ابزار په توګه کاروي او خپلې غوښتنې په اصطلاح خپلې انګېزې وایي چې د ولس دا غوښتنه ده، حال دا چې دا د دوی شخصي تمایلات دي، د دوی شخصي غوښتنې دي، د دوی شخصي ګټې دي، هغه په خطر کې لوېدلې دي. دا په داخلي لحاظ چې د موږ د ولس وحدت او یووالی له بنبست او له مشکل سره مواجه کړو، چې دا په قصدي لحاظ وسو. ولې وسول؟ هر کله چې ولس وپاشل شي، تفرقه پکې زیاته شي، نو بیا دښمن په اصطلاح د دوی اوږدمهاله دښمن راځي، له دوی نه ګټه اخلي، یو شمېر یو خپلی، بل شمېر بل خپلی، بل شمېر بل خپلی، او په نهایت کې یو بل سره اچي چې تاسو د او یومې لسیز یا د روسانو له وتلو نه وروسته ستر په اصطلاح بېلګې په افغانستان کې همداسې وه. دا امریکایانو وکړه او په دې لا هم کار کوي. تاسو وګورئ ژوندۍ بېلګې همدا اوس د افغانستان په برخلیک باندې حاکم سیاسون رهبران د دې پسې چې په دې فکر وکړي چې څنګه افغانستان له دغه بنبست او له دغه کړکیچ څخه وباسو، په دې فکر کوي چې څومره قدرت ماته رسېدلی ده، زه څومره سهمیه لرم، څومره ګټې ماته رارسېږي. اصلا دغه ماینډسېټ، دا طرز د تفکر دې ته اوس آماده نه ده چې افغانستان د دغه بدبختیو په ښکلو فکر وکړي. له یاده ونباسئ کله چې دوی دا خبرې کوي چې د افغانستان د نجات شورا او د چیشي شورا او د چیشي غونډې، دا اصلا د افغانستان د نجات نه دي، د دوی د نجات، د دوی د ګټو د نجات، د قدرت د تأمین او د تضمینې دي. دا په قصدي ډول وشول، چې داسې باید نه وشي. اوس بلې خبرې ته راځو. زه دا وایم د امریکانو په شتون کې، د بهرنیانو په شتون کې، د دوی په دې 100% مداخله کې، د دې هرې لوبې تر شا د امریکا سفارت، د بهرنیانو عمومي قومنداني مراکز چې دلته دي، دوی لاس لري، دوی دخیل دي، دوی وخت ورکوي، دوی ملاتړ کوي. خو که داسې به وي نو زموږ له وس نه پوره نه ده. هغه ویښ ملتونو لپاره به ډېر سخت دي چې له دغه یو سوپر طاقت سره وجنګېږي. خبر ډېر سخت دي. ګوري، یو شی ته که پام وکړو، زه دا وایم که د افغانستان خصوصا ولس موږ مشکل نه لري، زموږ ولس ډېر یو شریف نجیب اصیل ولس ده، ډېر په خپل عقیده ژمن ولس او پاک ولس و، تاریخ د دې شاهد ده. یو شمیر کسان چې اوس د دوی په برخلیک حاکمان دي په نامه د رهبر، که سیاسي ده، که مذهبي ده او که قومي ده، که دوی په رښتیني ډول سره په واقعي معنا سره د دغه ولس په ارزښتونو راټول سي، د دوی په سیاسي عقیده یعنی منګولې ولګوي او هغه ته ژمن پاتې سي، امریکایان په 40 ساعتو کې افغانستان ترکولی شي او بیا به تاسو ټق ونهینئ. دا جګړه څوک کوي؟ موږ یې کوو کنه؟ ښه، تاسو له یاده مه باسئ چې یو شمېر رهبران په حکومت کې شامل دي، یو د مخالف په لباس کې دي، هغه هم د افغانستان ولس ده، د افغانستان شمېر خلک د هغوی ملاتړ کوي. که دا د افغانستان د ولس په سیاسي عقیده منګولې ولګوي، هغه ته مخه کړي او دغه بهرنیان وشړي، زه فکر کوم تاسو به بیا نه جګړه وینئ. خیر ده، موږ به ډېرې غوښې نه خورو. اوس هم د افغانستان 90% ولس وږی ده، 10 نه تر 15% خلک د ډالرو چښتناسو چې په کابل، په دوبۍ، په سویس کې د دوی ډالرو د دوی زیرمې پرتې دي، نو دغه طبقاتي سیستم چې رامنځته شو. یو لاند داسې زو ښاغلی اقبال صاحب، نو
تیر جنگونه مو کورنی جنگونه او غلط امریکا نو بیا هم یادوم یادونه کوم چې مونږ خپل سره جوړه نه غلو ګوري یو یو خبره وي هغه وخت کې به څلور دي ولایتو کې جنگ روان یا بنو روان نن د امریکا د برکت نه د امریکا دغه سورې د شوم سورې چې په مونږ غړولای دی و چې درویش ولایتو کې جګړه ده ځوان چې په ټول افغانستان کې جګړه ده کلی په کلی جګړه ده ته دا اوس تا ته وایم ته دا کمپنی نه بر لاړ سکنه ته دا د لوګر دروازې نه خو کته تیر سه ته دغه دی د دې ننګرهار دروازې نه خواخوا تیر سه پس کور په کور جګړه ده کنه خی وخت چې دا حالت لاغنم پسې بدتر سو د امریکایانو شتون دلته په څه نامه ده دا دروغ چې دوی وایي چې موږ دلته امن راولو سول راولو پرمختګ خی څه نامه ده خو دوی دې لاړ سي موږ به بیا خپله وایي زه به هم دا ګیله کوم چې زه ګرم یم ته به هم دا ګیره کوې چې زه ګرم یم ټول به دا ګیله کوو اوس خو دوی راغلی دي چې موږ د نړۍ رهبران یو د نړۍ پرمختللی ټکنالوژي موږ سره د فکر موږ سره د اقتصاد موږ سره د هر څه له موږ سره دي او بهترین رهبران موږ یو وخت چې د بهترین رهبرانو تر سوري لاندې په ټول افغانستان کې جګړه روانه وي نه سلی فیصده د اشرف غني له قوله وایم چې ولس د فقر کرښې لاندې ژوند کوي تعلیمی له لحاظه فاتترین نصاب د موږ په هیواد کې تطبیقي ګورسي زه خپله دا اوس په دې تعلیمي نصاب کې داخل یم له ماسترین نیولې تر ټیټه پورې بدبخترین نصاب دلته ده پس موږ چی شته مخه وکړو خو دوی د لارې چې موږ له ځانه ګیله وکړو څه کول پکار دي هو دا هم اساسي خبره ده زه دا وایم د افغانستان ولس او دا رهبران دا درې ټیپه که سیاسي که مذهبي او که قومي که دوی سره متحد سي له ګټو تیر سي د قدرت تګی نوی شخصي قدرت یعنی که څو غواړي چې دی ولست خیر راوړي دی سیمې ته دی ځمکې ته خیر راوړي نو له خپلو غوښتنو تیر سي او د دغه ولست په ارزښتونو راټیر سي نه په ډیموکراتیک ارزښتونو یا د غرب په ارزښتونو ځکه موږ بیل ولس یو بیل ټولنه یو موږ ته هغه ارزښتونه د تعامل یا فیصله د منلو نه دي نو او بهرنیان له افغانستان نه ووځي که دوی دلته شتون ولري تاسو به یاد لرئ دا اوس هم میز ده بیا به یو ورځ موږ سره کینو د دوی پښتون کې تاسو هیڅ کله نشي کولای چې سولې ثبات او پرمختګ او یووالی ته ورسیږي مننه مننه تشکر ښاغلی احمدی صاحب آیا د امریکا شتون په افغانستان کې ستونزه ده که نه دغه افغانان خپله ستونزه راولاړ کړی دوی ستونزه ګورئ اوس تاسو ولس څنګه تعریفوئ همدغه ولس له دغه ډلو ټپلو نه ملاتړ لري دوی رای اغستی مننه تاسو وګورئ دغه مشکلات ریښې ته که یو څه توجه وسي مشکلات دغه ریښې نه پیدا سي زما په نظر ډېر اسانه لار د حل ورته پیدا کیږي یو مسئله دا ده چې د خارجیانو شتون د امریکایانو د ناټو دا یو بحث دی دوی خپل مشکلات لري دوی هم بعضې مواردی که مشکلات درلودلی چې هغه هم افغانستان حکومت یې مشکلات سره مواجه کړي که ناټو وه که امریکا وه که نور هیوادونه وه همکاران په صفت او یو داخلي زموږ ستاسو خپل داخلي نظام دی چې داخلي نظام کې مثلا که یو څوک دی چې غلا یې کړې ده ظلم یې کړې ناروا یې کړې ده خلکو مځکه یې اخیستې ده او نوم یې هم ده د حاجي نوم هم ده د صاحب هم دی دی او څو القاب نور هم لري ټول خلک ګیله جین لري ولې کله چې دی پارلمان ته ودرېږي بیا دوی دوه لکه رایې وړي صحیح ده؟ خو بیا دغه څه خلک باید دغه مسلې توجه دغه څه خو باید لیرې سي اوس ګورې په تېرو ټاکنو کې یو پیپسینه هم خلک ګټه پورته کړل او لاړ رایه واچول نو ستاسو ولسونه که په یو پیپسي باندې خرڅول کېږي د خټکو د هندوانو موټران بیا کلي ته ور برای ژین غوښته اوس نو داسې رقم ولس ده طبعا دلته خلک خپل حکومت مسؤلیت چې خلک باید بیداره کې دغه مسایلو ته خلک توجه وکړي تېر حکومت کې د ډاکټر صاحب نجیب وخت هغه وخت کې د یو سیاسي مدیریتونو په دې قطعاتو کې سیاسي مدیریت بیا خلکو د افسرانو ته بې ذهنیت ورکوه یا افسران بیا اماده کوله د دوی د کارو مؤثریت بیا ورشوی د دوی د جنګ نتیجه بیا ورته واضح کوله او حکومت بیا ورته تشریح کوي او بالاخره دوی ته بیا یو ډول ذهنیت ورکوي اوس دغه بخش ختم سوی دغه کار لر نه رسنیو ته راجع سوی دی اوس رسنۍ په دغه بخش باندې ډېر کار کوي هغه مدیریتونه چې مثلا د مطبوعاتو په نامه باندې په خلو اردو کې مطبوعاتو مدیریت هغه یو ټمبل سړی له تور لیږلی پکښې ناست دی چې هغه نه په مطبوعاتو په مفهوم پوهېږي نه په معنا پوهېږي نه جبهې ته تلای سي نه پوستې ته د مشرانو سره سفر کولی سي چې وګورو دوی ته هغه ذهنیت ورکړي نو دلته مسؤلیت خپل حکومت هم په دې مسئله کې پر دی چې باید د خلکو بیدارې کړي د خلکو د فکر تازه والي کړي او دغه یو تعداد کسانو د راچپه کولو د وهلو توان خو دا حکومت لري د دې حکومت ملاولي د سیمه ته ده ته ځې په مزار کې تر ملا پورې ځان کتی یو والي ته او زنګ د مکتب ته په مزار کې راته وایې صحیح ده
او ولی صاحب امر ولاری استاد وزیران غواړي استاد والیان غواړي او استاد سفارتونه غواړي نن بیا وضعیت پر دې حال دی چې وکیل د شورای ولایتي په مزار کې ګرځیدان سي قومندان د امنیه وایي چې زه په دې مسله خبر نه یم ستاسو خدای کور خراب کړي ته چې بی خبره خو اصلا به دغه چوکۍ ور نه شته مزار د قومندان د امنیه په صفه تل تکښینی ولی نه خبر کابل کې خلک په خبري ژو ته په مزار کې ناست ته نه په خبري دا دی ولسمشر غنی دنده ده چې باید تر سره کړي بله طبعا دا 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 د وظیفه ده د مسایل ته باید توجه وکړي او د اقوام ترمنځ تفرقه پالیسی باید د لیلې کې اقوام باید سره نږدې کړي چې څومره خلک سره نږدې سي دشمن هم غوښنه دینه فاصله اخلي دشمن په دې کې بیا رخنه نس کولای دشمن بیا زما د هلمند نه زما د مزاری نه زما د تخاری نه زما د بامیان نه بیا سرباز نس اخستلای سب اور لری راتونکو لپاره راتونکو لپاره کې چې وضعیت ټول دا حکومت د د د د د دغه وضعیت د کنټرول توان نه لري دا حکومت په مراتب ناتوانه په مراتب بیچاره دی او د حد اقل د خپل تر اوسه پر دې کابینه نه تکمیل کړی تاسو وګورئ په درو کلو کې نو د نه به ته څه د ریل د لارې څه توقع وکړي د هوایي دهلیزو څه توقع به جیني وکړي د دسترخوان کې تغییر څه توقع به جیني وکړي د معرف د لوړو زده کړو کې به ته څه توقع وکړي او یا هم وزارتونه یې په اساس سهمیې چې یو چا ترکیه بیا ست ډېر دې کې رول نه لري چې هغه یې څوک وټاکي خو اوس تاسو حکومت خو ټوټه ده نو په دوه ټوټو طبعا حکومت څو برخې دي د مخکې به یوازې رئیس جمهور ته خصوصی نیول کېدی اوس یو څوک چې د معاون د ریاست اجرایي د معاون یې هغه ته هم خصوصی نیول کېږي خلک بندې دي جادې بندې خلک ناست لارې بندې وکیل صاحب دی معلوم نه دی چې کوم وکیل صاحب دی دا وکیل صاحب څو میله سلا لري دا وکیل صاحب څو بډې ګردن لري راکټ د سر دی پیکا د سر دا څه سلاوی چې په معمول په افغانستان کې د ټول ځان سره برکړي دی روان دا وضعیت تغییر د پاره خو دی کولای سي د خپل کې رول لري چې پارلمان سره کښینی واضح خبرې ورسره وکړي کسان چې پارلمان کې په خلکو کې ډیر نفوذ لري کسان چې افغانستان د پاره ډیر شنیت لري ناغه وکیلان چې پیسو د پاره راغلي قرارداد د پاره راغلي یا وزیر په پیسو پاسي هغه وکیلان څه هدف نه دی اولی په وکیلان کې سم خلګم صد او غوسرې دی کښینی او غوسرې دی مشوره وکړي د اقل یو وحدت د نظر خو دی پیدا کړي په دې دوه برخو کې د دا غم نه لري دوسی دي چې څوک په فساد یو چا 15000 افغانۍ دوسی هغه 15000 افغانۍ دوسی به نور جمهور ولاړ دي تعقیبي او که یو چا د 15 میلیونه دوسی ولا دوسی به حفظ شي پلانکای خان ورته واسطه وسیله ورته کښینی نور نه بره خیر خیره پلان کوم خواته روان متاسفانه خدای دې وکړي زما خبره غلطه مسیر مو منفي خواته روان دي او د دې حکومت د دې وزیرانو د دې کابینې او د دې ټیم پښتون سره افغانستان اندې ته زړه امیدوار نه مننه تشکر خپل تاکسب ستاسو وړاندوینه ستاسو څکول پکاردی اول خو حکومت ته مې یو وړاندوینه ده بیا ورته وایم ښاغلی اشرف غنی ته پر قران دی لاس یې شی دی هغه قران ته وفادار اوسېږه اساسي قانون څخه پیروي وکړه هغه تطبیق په افغانستان کې کدی په دې وس نه رسیږي سر دی جارسم مطلق ناکامې افغانستان د ګواښونو سره مخ دی اوله یوازې امریکا دلته اوس بلک واټر او شین واټر خصوصي شرکت راولي د افغانستان جګړه باندې سپاري نو معنا موږ مستعمره یو موږ خپلواک هیواد نه یو موږ قانون نه لرو موږ رئیس جمهور نه لرو موږ حکومت نه لرو موږ هیڅ نه لرو چې یو څوک ستا په سرنوشت باندې بازی کوي او په سپینه ماڼۍ کې وای دا خصوصي کمپنۍ ته ورکو خو موږ نه وژل کېږو وای دوی وژل کېږي مې شروع بیا به کور په کور و څه لکه په مخکې چکو خغلی متک صاحب نو ولس کواس نه رسیږي ولې خپل ولس سره دا خبره نه شریکوي دا مشوره ورکو دی د طرحو ډېر شوکي دی چې خبره کوي وای د طرحې سر راسه ما یو طرحه ورکړې و ښاغلي اتمر صاحب ته مې ورکړه په ملاقات کې مال ښاغلي ولسمشر طرحه د اتمر صاحب څخه ده زموږ د قندوز قومي سپین ږیري موږ ډېر راغلي وو نو که طرحه ده په کار د طرحه به موږ ورکو ولسونه به طرحه ورکوي ولسونه د جوړ طرحه ورکوي کم ولس چې افغانستان پر ګران دی نه چوکۍ کم ولس چې هیواد یې خوښ دی نه ډالر کم ولس چې خپل غریب هغه لیونۍ هغه د تر پولې سوخته لاندې چې پروته اروینی یې خوښ دی نه د بل خارجي ملک سفارت هغه افغانانو خبره درته کوم کې نسی کولی ولس ته مخ واړوه یوازینۍ کلي یوازینۍ مرهم د دې زخم دا د لویې جرګې سره دی دا د هیچ چا په واس کې نه دی صرف او صرف یوازینۍ لویه جرګه د افغانستان تاریخ مطالعه کړه راوایړه په داسې سختو شرایطو کې چې داسې کورنۍ بدماشان داسې د انګریز غلامان داسې د خارجانو غلامان به پیدا کېدله ولس به راټول سو لویه جرګه به راټوله سوله لویه جرګه به مکمله سوله عنانوي لویه جرګه به راغله په باب یې تصمیم ونیوی خیریت په سو اوس هم یوازینۍ که حکومت کوي وزه رئیس جمهور یم که حکومت کوي نو هغه شنه ورکه نه ده هغه شین کتاب
هغه د افغانستان ملي وثیقه، هغه شرعي وثیقه، دا تطبیق بیا دې قربان سم. او کنه ناکامې قومونه اوس تاجک او ازبک پلانې په جنگ سره اخته دي، اوس کومې خواته روان یو؟ روسان د دنیا داسې ملک نسته خارجي چې په موږ کې لاس نه دی اچولی. په دا پارلمان کې خارجي ایجنټان نسته، په دا ریاست جمهوری کې نسته، په دا د امنیت په شورا کې نسته، دا د امنیت ملي ریاست کې نسته. باور یاست چې وسې پوره ده؟ له وسې پوره ده چې دا کار ترسره کړئ؟ په وسه نه ده پوره. کوم ځای په وسه پوره ده؟ خو دوی وایي په وسه، موږ خو ورته وایو چې په وسه مو نه دی پوره. دغه حکومت د تقسیم د دنیا په یو ملک کې تا داسې تقسیم حکومت لیدلی چې وسره یو رئیس جمهور دوه معاونین، بل رئیس اجرایه دوه معاونین، د هر معاون بیا 15 شپېته دارالانشا دره، د ډاکټر عبدالله د خوښه د رشوي شوکي دی، دا قربان سم، دا خو نوي کسان دارالانشا ده. هغه اکونټ، هغه خصوصي اکونټ نوي ورته وایي که څه ورته وایي، دا سره جلا بل ورځ ستاسې یو راپور ولیدی، 130 میلیارده افغانۍ اجرایه ریاست وزارت مالی چې ورته منظور کړي دي، د دې څخه اضافه په بدماشي باندې 130 میلیونه افغانۍ اخیستې مصرف کړي دي، 40 میلیونه افغانۍ امنیتي ملي اخیستې مصرف کړي دي، 30 میلیونه افغانۍ کم نهاد نمانه ما نوټ کړي دي. دلته موږ ورته وایو چې د خرابۍ خواته روان یو، لکه احمدي صاحب دي ویل خدای دې زموږ دا مطلقاً درواغ کې، خو موږ حالات وای وای چې شي بیبین چې شي، هغه څنګه مطالعه کړي دي حالات ګورو. ښاغلی رئیس جمهوره، بیا خواست درته کوو، یو سپین سړی په دې کې شک نسته، زه شک نه راوړم. ما ته د ده یو ډېر نږدې دوست ویلی دی چې دا سپین سړی دی، خو کمزوری یا دې کمزورتیا ومنه، لویه جرګه راوغواړه، او چې په دا احساساتو باندې غږېږې چې ستا پر ځای سم، چې ورور مې هغه اجمل غني نومېږي، د ده ورور څه شي نومېږي؟ حشمت غني. لا قسم په خدای دې که دی راڅه ولاړ شي چې دا قانون باندې پلی نه کوم. او که یو چا لاس را پورته کوی، زمری ولسونه لرې، شاته وګوره، ولس ته وایه دا پلانۍ د پلاني زوی د پلاني ځای، زه دغسې وایم، دی دغسې وایي، قانون دغسې وایي، زه داسې وایم، څه ورسره وکړو؟ خلاص درس خلاصو، تورې خلاصوله. که خارجانو ته موږ په تمه کښېنو، خارجان دا وطن نه جوړوي. بعضې خلک پر میزو باندې کښېني، وای دا ټول د تیر حکومت میراث را په او کور دې خراب سه، تیر حکومت ته دغه ځای ته راورسه. که کرزي ویلي وای چې دا د تیر حکومتونو میراث دی، افغانستان و د کرزي صاحب په وخت کې چې کرزی رالی دلته، افغانستان نمونه وه، قانون دی درلودی، اساسي قانون درلودی، انتخابات دی درلودی، جرګې دی درلودی، ملي دفاع وزارت دی درلودی، کورنۍ وزارتونه دی درلوده، قانون یې در جوړ کړی. قربان یې سم، دومره وایي چې 115 میلیارده ډالر هم مصرف شو. 115 نه 315 میلیارده اوس راغلی دي. څه سوه؟ خو موږ بدبختۍ ته روان یو، خو یوازې کرزی و، یو یې ټیم و، چا ګیله نه کوله. اوس خو کرزی دغه جانکیری راست د کرزی صدر دکشنو بیا د استازي په نامه دریم ټوک کتاب دی، زلمی خلیلزاد لیکلی په پښتو ژباړه، استازه یې نوم دی. هغه ثانیه، هغه دقیقه، هغه تاریخ، هغه ورځ ټوله ښیي. وایي کرزی داسې ویل چې ټوپک سالار ختم، امریکا به راغله چپ غږ ونه کړي، وزیر خارجه به راغله چپ غږ ونه کړي، سفیر به راغله چپ غږ ونه کړي، د آلمان سفیر به راغله چپ غږ ونه کړي. دا زلمی خلیلزاد څوک دی؟ د وخت د امریکا خاص استازی و که نه و؟ هر څه د ده په مخ کې تېرېدل. کرزی نه دی ملامت، د کرزی قربان سم، دا هیواد دا ملک یې جوړ کړی دی، خو د ده هم قربان سم، د اشرف غنی هم قربان سم، د ډاکټر عبدالله هم قربان سم، د هر یو افغان قربان سم، د دغه لیونی بدماش عطا محمد هم قربان سم، چې دی مسلمان سي، افغان سي، او دا وطن د ځانو بولي. دوی خو وطن د خر د ځانو نه بولي، موږ خو د دوی دشمنان نه یو. د دغه ټوپک سالارانو چې تاسو ورته نوم وښودل، دغه ولس ورپسې ولاړ دي، ولسونه ورپسې ورته رایه ورکوي، دوی پارلمان ته رایه ګټي. خبره په دا ځای کې ده، خبره په دا ځای کې ده. او بیده ولسه، زه په تخار، نیم بدخشان، بغلان، سمنګان، مزار کې په مختلفو ولسوالیو کې ګرځېدلی یم. بلاندې قندار و، هلمند و، دا خو لوی قندار، هلته مو پلرونو نیکونو دغه ځای تللي دي ناکلین. زه دغه سړي ته وایم، زه د یو پښتون په صفت، زه پښتون دوکاندار ته اجازه نه ورکوم، او تاجک وروره، او ازبک وروره، او هزاره وروره، په لیاز د خدای دغه دوکاندارانو ته اجازه مه ورکوم. ما و تا جوړېږو، دا وطن زما استاد دی. دای تاجکان، دای پښتانه ستا د ماښام ډوډۍ نه لري. د پښتو دعوه تر اوسه د پښتانه د سردار دعوه تر اوسه چا نه ده کړې. موږ ته یې په میز کې ناست یو، کم یې ویلي چې زه د پښتون قهرمان یم. هغه یو څه حوصله لري، ځان مشر ورور بولي. رښتیا خو دغه دي. او تاجک وروره، زه ستا ورور یم،
والله بالله که دی دا سړی په شدر سي راځه ما او تا افغانان یو زما او ستا قبرونه شریکان وو زما او ستا شادي غمونه شریکان وو دا خنه خرابان دا د بل غلامان چې راله ما او تا در به دره کړو په بدخشان کې خلک وږي پرېوځي په تخار کې خلک وږي پرېوځي بله تانه ورکوم ګوره یو افغان ته چې تانه ورکې افغان خو به یي کله کله دای سرسوری راسی اتا محمد نور وای ز افغان یم د خل ګویلی مانه د جنې اوریدلی خیر دا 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 دونه زنه په دا دای تام نه پلګوم سریپول کی دا ولسوالی کی تا غز ما د سپنسری مور خور خبري واوریدل ټول افغانان اوریدل دي چې دای شانو یې په جنسی طرزونه پر شوز وکړه او ورته ویل چې شیدي به مشت راکوي په نکاح زوایم ماوین اول د افغانستان د ریاست جمهوریت اول ماوین سب دوستم سب چیرې تا خود دغه قوم داوا کوله تړون سی دغه قوم داوا چې که خراسان په ارک کې نه پر ریاست جمهوریت کې نه ځان غلام کده افغانستان د ولسونو دغه سی ته محمد نور ته دغه سی هر چته یو زرخ قوم هغه جهادي ټیکداران چې ول جهاد دا جهاد یو ستره مقدسه کلمه ده دا ټول ټیکداران ته وایم او سپیڅلو مجاهدینو ته وایم او سپیڅلو افغانانو ته وایم او سپیڅلو سیاسي چیرو ته وایم چې په لیاز د خدای وطن در په درې ته روان دی یو ملي وحدت یوازینۍ لار د ملي وحدت او لویه جرګه مننه بس تشکر خیر سي قدرمن لیدونکو خبرونه په همدې ځای پای ته رسیږي تر بیا چې ستاسو درنه خدمت ته حاضرېږو تاسو په بخون کې خدای سپارم الله عمل